السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیټ زم تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړې ده چې نن موږ بل یو اهم موضوع تاسو لپاره راوړی دی چې هغه موږ سره د کنکټینیټ فنکشن په باره کې دی. هغه صرف به موږ کنکټینیټ فنکشن نه ایکسپلین کوو، هغه سره سره به موږ نورې فارمولې او ټریکس and tips هم تاسو ته موږ درکوو چې صحیح ده که نه. زه راځم او ما مایکروسافټ ایکسل کولاو کړو چې دلته تاسو لیدلی شئ چې موږ سره فرست نیم دی او لاست نیم دی. اوس زه غواړم چې یاره ما نه چا تپوس وکړي، یعنې زه یو انټرویو له لاړم، هغه انټرویو کې ما نه تپوس وکړو، یعنې ما له داسې فرست نیم راکړي او لاست نیم یې راکړي او هلته یې ما نه وویل چې ته څه وکړه دا فرست نیم او لاست نیم راواله د ځای کې وي کمپلیټ نیم کې څه کړه دا یې را یو ځای کې کمباین یې کړه. نو زه مې چې یاره دا زه څه طریقې سره اوس ګوره ها زه که دلته راشم د دې دپاره موږ اصل کې فنکشن دی ایکول کنکټینیټ په نوم باندې فنکشن دی. یعنې فنکشن چې کله موږ آن کوو ساین اپریټر د کیبورډه ټایپ کوو، یعنې ایکول ما د کیبورډه ټایپ کوو کنکټینیټ فنکشن مې آن کوو. صحیح ده، کنکټینیټ فنکشن مې سره راغلی. ټیکسټ 1 مې ورکړو کاما او ټیکسټ 2 دی زه ما انټر بټن والا. نو ما له یې څه راکړه، ما له یې نومونه مطلب ما له یې نومونه چې کوم دي هغه کمپلیټ نیم کې نومونه راله کمباین ټرای کړل. خو دې کې یو مسله ده، مسله پکې دا ده چې زه غواړم چېرې دا فرست نیم او د لاست نیم په منځ کې لږ سپیس پکار دی. نه ځم چې سپیس نه یو هایپین پکې پکار دی، بل څه پکې یو ډیش پکې راوستل پکار دی. نو زه مې چېرې دا به زه داسې څنګه وکړم، نو دا به د دې فنکشن د لارې نه کېږي. دې دپاره موږ یو فارموله جوړو، تاسو وکړئ. تاسو به دلته کلیک وکړئ، ایکول به د کیبورډ ټایپ کړئ ایکول، صحیح ده. او زه دلته رالم په نومان مې کلیک وکړو، نو دا ایکول به څه وکړي، دا نومان به راولي دلته بیا راته راوړي. زه مننه صرف دا نومان نه، ما اوس اینډ ټایپ کړو، زه مې اوس ټایپ کړو اینډ، ویم اینډ او دا نومان او حسان وایي ټیک ده، نومان او حسان مې راوړو. خو زه خو داسې نه غواړم، داسې خو ما له کنکټینیټ هم کولی شي، صحیح ده که نه. یعنې داسې خو چې کوم دی داسې خو ما له کنکټینیټ هم نومان او حسان داسې راوړلی شي. زه مننه دې ځای کې زما سپیس پکار دی. نو زه ګوره دا فارموله به بېرته دا قصه مې ختمه کړله. تاسو اوس خیال کوئ ها ایکول زم دا او اینډ مې د کیبورډه په 7 باندې موږ سره دی اینډ، صحیح ده. که زه تاسو ته لږ وښیم دا وګوره ها، دا وګوره په 7 باندې دا اینډ تاسو ته ښکاري جي. دا وګوره دا تاسو لیدلی شئ، دا چې کله زه شفټ ونیسم نو دا اینډ به موږ سره انیکټیو وي، چې شفټ ونیسم دا موږ سره ایکټیو شي، دا بیا ټایپ کېږي ها. د شفټ سره به دا تاسو څه کړئ، دا به ټایپ کړئ داسې ایکول دا او اینډ د شفټ سره دا 7، صحیح ده. او څه وکړه انورټډ کاما کې ما لږ سپیس راوستو، څه مې راوستو انورټډ کاما کې سپیس، بیا انورټډ کاما او بیا اینډ او بیا دا انټر بټن چې وم ما له نومان او حسان کمپلیټ نیم کې ما له نومان او حسان راکړي او لږ پکې سپیس راوړي. و چې زه ډبل کلیک وکړم اټومیټیکلی دې په منځ کې څه راغله، هماغه پکې سپیس یې راغله. حلم دی جي که نه، تاسو پوه شوئ زه امید لرم. اوس غوږ شئ ها، زه مننه زه پکې دا سپیس نه، زه پکې داسې یو څه مطلب زه پکې یا کاما راولم یا سیمیکالن راولم یا پکې هایفن راولم، صحیح دی. چې پکې ایکول ټو راولم دا پکې څنګه راولم. نور تاسو بل تکلیف وکړئ پوه شئ کوم دا انورټډ کاما کې نه دی، دې ځای کې چې دا صح هم ولیکل او پکې اټومیټیکلی موږ سره راځي. ما پکې دا ډیش وایي انټر بټن چې زه همالته دا ډبل کلیک نه په دې باندې ډریګ نو اټومیټیکلی د فرست نیم او د لاست نیم په منځ کې څه وي چې داسې یو هایپر شکل کې موږ یو ډیزاین موږ له کمپلیټ نه څومره اسانه طریقې وګورئ موږ سره فنکشن کنکټینیټ او کنکټینیټ د فنکشن د لارې موږ چې څه وخت هماغه شانته کېدل نه، صحیح ده. او دلته موږ دغه شانته د اینډ په هیلپ سره د په 7 بټن باندې چې کوم دی هغه موږ فرست نیم او لاست نیم موږ سره څه شو، هغه یو بل سره یو ځای کولی شو. یعنې ګوره زه یو بل اګزامپل به زه تاسو ته درکړم. دا ما سره امپلای نیم او دې کې دا سیلري ده، زه اوس غواړم دا دواړه زه کمباین څه کومه کمباین، صحیح ده. اصل کیس خو داسې نه راځي چې دې کمباین کوم چې چېرته څوک دې نه تپوس وکړي، صحیح دی. ته بس وکړي ایکول دا به سلیکټ شفټ سره اینډ، صحیح ده. انورټډ کاما که ته پکې سپیس راولي او که څه پکې هم راولي نو انورټډ کاما ګوره ما سره ما ټایپ کړلی چې ایکول ټو پکې راولم، صحیح دی ایکول ټو او بیا مې اینډ او په دې سیلري مې کلیک وکړو انټر بټن چې څه وکړم اوس ګوره حسان دا ګوره دا یې ما له کمباین کړم، ما له داسې ګوره په دې ما ډبل کلیک وکړو داسې، صحیح دی ماله راغله. هرم دی که نه، دا وګوره دا موږ سره امپلای نیم شو، دا سیلري دواړه موږ کمباین کړل د اینډ په هیلپ او د انورټډ کاما هغه کې دننه چې موږ څه ولیکل به پکې اټومیټیکلی د دې په هیلپ سره موږ دوه نومونه یو بل سره کمباین کړو. که تاسو راشئ دلته نمبر ولیکي او دلته ټیکسټ ولیکي، صحیح دی. دا چې دا کمباین کړم ته به چې ایکول دا او اینډ، صحیح ده که نه. په دې وخت کلیک وکړئ اټومیټیکلی به څه شی به کمباین شي. که ته پکې سپیس راولي نو ځای کې به څه وکړي انورټډ کاما او سپیس او بیا اینډ، څه شی بیا اینډ. اوس ګوره اټومیټیکلی به دې په منځ کې څه شی راشي، سپیس به راشي. چې دلته زه څه کټ کوم نو اټومیټیکلی به دې ځای کې م کټ کېږي، صحیح ده. که دې ځای کې زه ایډیشن کوم اټومیټیکلی به دې ځای کې موږ سره ایډیشن کېږي.
نو دا تاسو ته لږ شانتې وضاحت د کنکټینیټ او د اینډ مطلب چې کوم سره یو د کمانډ د کیبورډ لارې چې کوم بټن ده د اینډ په هیلپ سره موږ په ایکسل کې ډېر زیات کار کولی شو. نو ما غوښتل چې تاسو په دې باندې پوه کړم چې دا کنفیوژن تاسو ختم شي. زه امید لرم چې تاسو به ایکسل کې نور هم امپروف شوی شئ، نور به هم کمانډ حاصل شوی. تاسو مهرباني دا وکړئ چې موږ فالو کړئ او زموږ چې کوم دا ویډیو ده دا نور خلکو سره شیر کړئ، خپل ملګرو ته وښایئ چې زموږ کوم دوستان خلک دي دا رابیدار شي، دا پوه شي مطلب ټکنالوژي سره لږ ځان اډاپټ کړي او موږ ټول مخ ته لاړ شو. Thank you so much.